السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ ستڈی مشی پروگرام د مشرق سپورتس او زم خستر امان امید لرم تاسو ټول به روغ جوړی او مونږ سره د نور کله پښان ته موجود دی عمران یوسف زئی عمران بھائی ستڈی مشی روانی جی جزاک الله زموږ د نن پروگرام ډیر زیات خاص دی خوندور دی ځکه چې مونږ په کینن په کراټو باندې خبرې کو او یقین چې دا وخت په باندې زمام خوښ پاتې شوی دی د خپل بچی د پارم د خپل ځان د پارم چې مونږ په کراټو کې انچو کراټیز د کو ځکه چې دا د هر چا د پاره ضروری دی بیا په دې دور کې کو کتلی شي نو د لوبو میدانونه چې آباد وي نو مشران هم دا خبره کوي چې هلته کې هسپتالونه بشار پراتی په دې وجه ضروری ده چې صحتمند گیمز وکړي شي او بیا کراټی خدا سي لوبه ده چې یو طرف ته سلف ډیفنس هم دی او بل طرف ته لوبه هم ده شګه په پوره دنیا کې یو بهترین طریقې سره زمونږه دلته لوبغاړي د دې ځای چې کم تکړه خلق دي د دې لوبو په میدان کې نو په پوره دنیا کې د پاکستان بیرغ مس کوي عمران بھائی نن چې مونږ سره کم ملمه موجود دی یقینا چې خاص شخصیت دی د خیبر پښتونخوا ډیر خاص شخصیت دی جی او مراد خان بخنه غواړم خالد نور سی خالد نور سی ما مراد سی به مونږ سره سیکنډ سیګمنٹ کې بئی او ان شاء الله هغه را روان دی لار کې بئی مونږ سره چې کم درون زبردست ملما مونږ سره موجود دی خالد نور سی خالد نور سی تعارف دا دی جی چې د 13 ایئرز نان سٹاپ لگاتار سر نیشنل چیمپئنشپ چیمپئن پاتې شوی دی د پاکستان دیارلس کالا جی 1997 والا تر 2010 پورې ماشاء الله پاکستان کې دین علاوه بل چیمپئنز هو غوښتل یعنی مونږ داسې ستوري سره نه چې هغه مسلسل ډیریکټلی دین علاوه جی هغه بلیک بیلټ دی سیکنډ ڈان جاپان 2004 کې اغسته دی گولڈ میڈل اغسته دی 9th سیف گیمز اسلام آباد کې گولڈ اغسته دی سیکنڈ ایران زمین انٹرنیشنل کراٹے کپ کې او دین علاوه 10th ساؤتھ ایشیا گیم سری لنکا کې چکم شوی او غی کې هم گولڈ اغسته ماشاءالله نو گولڈ اوس الله دې کچھ دا گولڈ اوریجنل گولڈ نه کنا نسبت دا دی جی گنے دی خو ډیر زیات امیر سړی وو او بہرحال خیر دی خبر بکو دی کراٹے حوالے سره عمران بھائی امارت په دې په پیسو نه دی امارت هغه موږ وختي اخلاقیات او خبره کوله چې بنیادی تور باندې هغه خلق چای کې د جذبوي د کامیابی او هغه په دې بنیاد باندې مسلسل مهنت کوي چې هغه په دې پوره دنیا باندې راځي کی اصل خبره ده چې خالد ډیر وخت نه پیژنم او دې چې کم ټایم په خپل پلیر وو زه هغه وخت نه پیژنم اوس خو خیر پلیر پاتې نه دی اوس کوچ ته نو دې سره به خبره اترې بم کو او د دې اوس فلال دی هډ کوچ دی د خیبر پښتونخوا کراټي اسوسییشن او دی کوالیفایډ کوچ دی د ایشین کراټي فیډریشن او د ورلد کراټي فیډریشن او امپورټنت خبره یو ورکوټه غونته خبره غدا ده چې دینه مخکې مونږ باډي بلډینګ باندې پروګرام کړو نو ما ویلی چې دا باډي بلډینګ چې دا چې کم نوې نوې ځوان کیږي نه ما شو وړوکوالی نه ځوانې ته چې قدم نو هغه پہلا عشق کراټی از ا سیکنڈ لو وا یګین چې هم دا سیدا خو بهر ال اوس لګما پرې دی اوس سپیشل چې کم دی مونږه خالد بھائی ضربه خبرې کوو بالکل مغی ته سلام پېښ کوو او ډیر زیاته شکریا ادا کوو د مشرق ټی وی د طرف نه تاسو ډیر زیاته مهرباني او مننه تاسو خپل همو قیمتي وخت راکو یګین چې دا زما د پاره د عمران بھائی د پاره د نورو زموږ پوره ټیم د پاره دا ډیر لوی د اعزاز خبره ده چې تاسو غون دي غټ خلک دستاینې وړ خلک چې هغه څنګه چې مونږ د ګولډ خبرو کو چې ګولډ هغه اوریجنل دی ویو کني او چې کم تاسو د پاکستان جنډا اس کا کړي د نو مونږ ټول تاسو مطلب دا چې شکریا مدا کو او تاسو زموږ محسنان دي چې تاسو په پوره دنیا کې د پاکستان نوم روښانه کړي دي نو د زړه د کومې او سپیشل سلوټ او سپیشل سلام درته السلام علیکم وعلیکم السلام ډیر مهربان جزاک الله زاول د مشک ټی وی عمران بھائی استاد سره ډیر شکرګزارم چې تاسو نن زه روغ ختم مالم مو کرا کا چې کم زما لوبه دا ز کم زما پیشن دی هغه متعلق کم زرو وختم او هغه متعلق به معنی ته پوسنه کیږي او دا زما اچ دی سنگ ویل عشق دویم دی خو خپه نشي کراټ عشق چې چاوا غستو بیا بڑی بلډینګ عشق نشي او ایگزیکټلی مطلب اصل کې دا بڑی بلډینګ جو بهترین سپورت دی ایگزیکټلی دوانه دوانه اصل کې دا څه خبره نه ده عمران بھائی او هر سړی خپل سوک ته به قابلې وي او ایگزیکټلی خالد بھائی څنګه راته غوښو دی دی سایډ تا او سپیشلی دا کراټي ولې تاسو دا گیم ولې چوز کو زه کلاس 9 کې وم جی ماشاءالله 1989-90 هغه ټیم زه د غشم نو بیسیکلی موږ خاندان او فټي موږ په ټول غټي دو جی ما به بچپن نه ټول تک دي ټول غټي کی زکه مس کم د سه جوړ نشم ما ول باډي بلډینګ تک دغه بیا کراټي زما کلاس فیلو هغه ماتل چې ته کراټي ترش صحیح اول زراغم کراټي د فټنس د پاره او زمالا یو مت نو شوی چې زموږ کلب کې انټر کلب چمپیون شپ وو ها انټر کلب چمپیون شپ کې ما سیم فائنل بیلو د جونیئرز هغه چې کم هغه دغه ما ته ډیفیټ او هار او هغه مال ډیر سخت
تکلیف راو ها تکلیف راو کو نو بیا ما مسلسل وکالا بیلو دا نیشنل لیول پورې زب لاړم سلور بشم برونز بشم خو ما به گولڈ نشو گټل بیا الحمدللہ 97 کې ما فرست گولڈ گټل چا ام یو گټل بیا دا دغه شو چې داوس کنٹین کول دی مطلب یو رز والا دغه نه دی کول نو هغه د پاره بیا هغه مسلسل زیدو اغه زید او الله باندې توکل الحمدلله ز الله بیا څنګه چې غیبتي دا ورځو کې بیلات مسلسل تاسو بیا ګټه مسلسل الحمدلله ز الله دا دیار لسکالا مسلسل نون صاحب نیشنل چیمپیئن دام یو ډیره ګټه خبره نو خالد بھائی سومر امپورټنټ دی دا گیم چې کوم نوې ماشومان دی اغیدا پارا چې خپل مونږ ماشومان هم دی گیم تراول او دا سمرا مطلب او فیمیل دا پارا اکثر خلق دا وای چې دا سیلف ډیفنس دا پارا ډیر خه گیم دی نو فیمیل دا پارا سمرا خله اصل کې سر جا اول دا هم چې مونږه سپورتس نور سپورتس نه الگ جدا دی دا لایف کې ډیسپلن لایف ډیسپلن کول څنګه جونتی رول دی څنګه چې الحمدلله زمونږه مذهب کې مونږ ته دا پورا لایف سټایل د غرا کړي کراټم د سی سپورتس ته چې هغه پورا تاسو لایف په دی باندې تیرول شي ا صرف دا نه چې فزیک جوړ کم دا روحي سول د پاره د دې پریکټیس ډیر ضروری دی او به چې کم تاسو یې چې نوې ماشومان او جنکو د پاره لکان دوه ل ضروری او جنکو د پاره ځکه ضروری چې زمونږه معاشره کې کم غي لګ دغه فیل کوي لو فیل کوي د مرګ انسیکیورټی فیل کوي نو کمرشل کراټه تر راشي مارشل آرټ د پریکټیشنر شي نو داغه دا دغه ختم شي چې کم آی سره غ منټلی دغه یار آر سره ختم شي او غ خپل لایف په اکټیو طریقې باندې تیرول شي خالد بھائی اکثر دا خلک دا مکس کوي دا دواړه جوډو کراټه ورته وای جوډو بیل دی کراټه بیل دی دا مارشل آرټ بیل دی او دا تایکوانډو بیل دی یا د خپل کې کزن وزن دی دا مطلب دا تاسو ته پوره څه لګ پوي کې سر مارشل آرټ چې دی دا یو یونیورسيټي چې څنګه تاسو پېښور یونیورسيټي ته لاشي بیا ډیفرنٹ ډپارټمنټس دي سیم دا د سې جوډو کراټه جدا دی جوډو او کراټه دوانا جاپانیز آرټ دی خو جوډو کې لایک څنګه تاسو ریسلینګ کې را لڑکول دی او گرپنگ دی جوڈو کے دادا ہے کراٹے کے پنچ او کک باندھے اٹیکسی او سیل ڈیفنس دغم جوڈو کے موجود دی او کراٹے کے خپل دغ دی تائیکوانڈو چھ دا کورین مارشل آرٹ دی ووشو چھ دے اگا چائنیز مارشل آرٹ دی موئے تھائی چھا کک باکسنگ ورتی اگا تھائی والا دغ دی دا دا مختلف اوریجنز چھ دی دی دلتا دا مارشل آرٹ دا غی پا دغم مطابق کی دا نو اغه نه بیا دی سپورتس ترا وست نو ځکه دا د کراټه جدا دی جدا او جدا جدا نو د دې تقریبا مونږ کوو ګورو خالد بھائی هیستوري کا پاکستان کې دا سمره جوړ دی گیم دا د سې کارو سر چې اول پاکستان کې جوړ شو جودو اینڈ کراټه بورډ ٹھیک شو فیڈریشنز نو هغه ټی نو هغه په وجه میکسیمم زموږ خلکو ډونو ذهنونو کې دا دغه دی چې جودو کراټه هر ځی کې مونږ یو ځای اوري دي نو دا جودو جدا گیم دی کراټه جدا دی دا 1990 کې بیا دا دوانه جدا شو یا بورډ ختم شو او پاکستان کراټه فیڈریشن جوړ شو پاکستان جودو فیڈریشن جوړ شو نو اینه پس دا یو بل نه دغه شو غنی اول خلکو دا دوانه یو غړ او د دې دا ٹریننګز چې کوم سیشن وینو دام جدا جدا استاد ڈیفینیٹلی جدا دی جی زکه مته ستوی چای کی تھرو دا یوبل را لڑکول دی دغه ٹیکنیکس جدا دی د کی کیکو پنچ ته کیکو پنچ پر ذریعہ دغه کول دی نو هغه ڈیفینیٹلی جدا او دا چې کم میٹ لاندې اچلی کیږي خالد بھائی دا سو سپیشلی مطلب دی کی مطلب د دې سو سپیشلیټی دا زمو خو دل ته پاکستان ته ډیر لیټ راغ میٹ خو د جودو میٹ چې او د کراټه میٹ دوړو کې فرق دی هغه ایم ایم فرق کی سائز فرق کی دی جودو میٹ چې هغه زیات تھکنس کی او چې کراټی هغه تھکنس کم وي ځکه چې کراټی کې جمپینګ دغه اخو د مومنټ او جودو کې مومنټ جمپینګ والا نه دي نو کاغه میټ غټی نو بیا هغه مومنټ نکیږي کراټی دا زموږ پاکستان کې 2002 2003 کې میټ راغلی ان ورلد کې دنه مخ کې او کراټی خلک به اسوسییشن حواله سره به خبر کو حکومت طرف نه اساسو دی گیم دا مونکا سرکاری وایو کا غیر سرکاری وایو خود سرپرستی سمرا داشته دی سر زمونگا خیبر پختونخوا تر حد پورې زتا سودم چې زمونگا سالانه یو بجټ دی دا کړو انوال گرانټ شو انوال گرانټ شو اصل شاه صاحب دور کې سٹارټ شو جی اغه ټیم نه سٹارټ شو اوس درې کالو شو بند شو دی بند ان ملایوي ټول دنه ملایوي دې صرف فل سپورتس نه یادوم هر یو سپورتس یادوم درې کالو شو اغه ارس بند دی داغه پوجه چې اکټیویټیز کم نه یو سچویشن تک کول پکار یا نشی کې نشی کوله ان نشی کوله سپانسر تاسو ته زموږ خم دغه ماشي اعلی چې کم دی غټ کمپنی زاغه گیم ته فیور کوي چې کم په میډیا باندې زیات یا کرکټ شو د سې سپورتس باندې
زمونږ سپورتس لپاره دومره سپانسر زم نه چې هغه پرایویټ سیکټر نه او چې د حکومت دغه مینوال ګرانټ هم دغه شونای نه پس سچویشن کو سچویشن رن کول دغه اکټیویټیز د ساتل دا ډیر ټف کاری او هغه اوس پورې موږ دوه درې کارونه خپل مدد اپ لګیایو صحیح او چتر کوم پور دا کولی شو سرکاری سرپرستی نه بغیر خالد بھائی دا گیم څنګه مطلب ترقی کولی شو بل لاره شي ایونټس مطلب سپانسرشپ نه بغیر ایونټس مطلب ستویل کنه چوسه پور مونږ کم ایونټس کو لګي و غم پخپل د غباندې لګي کولای او دا ډایریکټریټ د صوبای ګورنمنت دا دغه چې کوم فیسیلیټیز جوړ دی او چې چرته مونږ پریکټیس کو اکیډمی چې لګ کوم سټریم دا دغه په مونږ باندې او دغه د مرحمت ته چې مونږ دای پوجا نوی پلیران ټرین کو دغه د کو لګیو او دا فری دی کنه دا سره دازه ما سره دغه دی خپل دغه خې دی جی دی اومدی چارجز اخلي چې کم کوم سټیډیم اډمن او انتظامی امور غي په خپل غستې دی او تاسو ته یو خ پلیس درکې بهر خبره ترې به زموږ رواني وي او یقینا چې یو دمه باخلو اغه نه پس بیا واپس راځو موږ سره جی جناب دمه نه پس یو عربیا هر کلی او څنګه چې تاسو معلومه ده مونږه ډېر په تفصیل سره د خپل نېشنل چمپیون سره خبرې شروع کړې دي عمران بھائی یقینا چې تاسو کم خوندور سوالونه کوي نو هغه نه امید چې کتون کې مم خبر او ډیفینیټلی زما یو کوېشن امپورټنټ دا دی خالد بھائی چې په پاکستان لیول باندې خبره کو نو خیبر پښتونخوا سره پوزیشن دی کراټي سر د شکارو چې مونږه لګتا ستو هیستری دا کوم پاکستان کراټه انټرنیشنل لیسینګ دغه شو اینه مخکې زمو ماته سویل چې 90 کې پہله ځل پاکستان کراټه فیډریشن دغه شو مونږه تر 99 پورې زو پاکستان کراټه ټیم هم نو نېشنل ټیم هم 99 پورې فرست ټایم 99 سیف گیمز چې کوم شو نیپال کې کې مونږه انټریو کوم مونږه کې صرف یو ګولډ میډل وګټو خوینا پس الحمدللہ بیا 2004 کې چې اسلام آباد کې سیف گیم اونوي کې مونږ بیا وو ګولډ وګټل مونږ سفر آی کې دا زمونږ فیډریشن چې کو زمونږ کم هډو محمد جانگیر سے بغي دا کارو چې مونږ له فارن کوچ راوست هغه فارن کوچ احمد صافی صاحب سنسی احمد صافی صاحب په مونږ ډیر زیات مهنت وکړ پای کې مونږ ټورز لکه چې مونږ اکثر مونږ دا کو خلق وی چې فارن ټور شو کمپټیشن رزلټ سره هغه ورلڈ کے دا تاسو وختي مونږ دغه کوه ته اولمپک باندې دغه کوچ یو پلیران دی 11 افیشل سر دا روزانه میډیا کې اورم ویم لګیم ټول دا کریټیک کوي خو زه تاسو ته یو دغه کوم سر چې اکچوال دغه دای چې کله کمپټیشن لا مونږ زو گیمز تا نو مونږ ته مینیجر هم ضرورت دی د کوچ هم ضرورت دی مونږ ته فیزیو هم ضرورت دی او مونږ چې کم التا میټینګز کې هډ کول د پاره چې کم د اولمپک میټینګز یې هغه ټول موجود دي نو کایندلی ما په سوشل میډیا کې تاریخ کسا دا کئ مونږه کیلیبر د اولمپکس لا اغس دغه تنی وردا دو دریو گیم کې الحمدلله مونږه کوالیفای کړ د مونږه روان یو شوټینګ دی سوئمینګ دی او غا اتلتیکس خو باقی کې مونږه اغه ورکینګ نه کو لکه اوس چې کم زمونږه جیولن نه روان دی د انډیا ولا چې کم د مخ کې اولمپک ګولډ دی رستنی اولمپک اگر اوس تو سلور کال انډیا کې تیر کړی نه دی اغه مسلسل بهر ٹریننگ کوي او زمونږه چې کم سلور میډلیسټ او اغه غریب چې کم کنډیشنز وتا ست ټولو ته پد نو کم یو وختیم تاسو کوشن چې ګورنمنت سپانسر مونږه زدايم چې ګورنمنت دې ارزي سپانسر دانه کې چې دا پلیر روان دي دله دا دو کی یو پورا پروگرام جوړ شي کم چې پور باقی دنیا کې هر گیم د پاره یو پروگرام جوړي بالکل اغه شیډول مطابق کومه پلیرز مخ کې بوز نو مونږ له میډلز راځي یو سستینبل طریقې سره دا چې یو زل فیټ کو بیا بل زل پرې سیستم پکار سر چې سیستم لاندې اکیډمی لیول نواله ډیسټریکټ لیول نه کلب لیول نواله تر فیڈریشن اپور جی بالکل مونگا گی کی پراپر یو سپورٹ پکار بالکل بالکل اگر اس مراد دے دے ورلڈ چیمپئن شپ لا تو یو سپانسر ملاو شو جی خو یو پلیئر شی آواز لاڑ شی جی اب سکے یقینا ٹھیک شو کنے بالکل دی ٹول شو نو تے خیال نہ پس ک مونگا ٹیم تیارو نو اگا دغ شی سنگ چ مت سو 99 نے ٹیم زمونگا سٹارٹ شو مونگ تے ایرانی کوچ ہائر شو اگ مونگا بار بار ٹریننگ ٹورز باندھی بوت لو سا اگے زمونگا ٹول گیم چینج کو اینا مخ کی زمونگا گیم ڈیر لو لے مونگا 2004 کی یوزل سیف گیم گٹلو بیا 2006 کی دوبارہ مگٹلو زبردست اچ مسلسل کنٹینیو 2007 نہ پس مننا کوچ خوشو فارن کوچ حکومت ویل فیڈرل کول چنو شو افورڈ کول حالانکہ ډیر منیمم دغه باندې هغه مونږ سره ایگری اور لګیو زکه چاغه غخته چې پاکستان کراټه مخ کې لاړ زبردست بیا 2010 پور مونږ سره کوچ نو مونږ 2010 سیف گیم ډیر بدرنگ بیلو دو بیا 2011 کې ما گیم 2010 ما لاسټ ټولو بیا 11 کې ما له کوچینګ راکو نو 11 نه پس مونږه انډیا ته لاړو مونږه دوباره خپل ټایټل وګټو
بیا انڈیا ته لاړو مونږ د 2016 کې بیا لاړو مونږ دوباره وګټل بیا سریلانکا ته لاړو مونږ بیا وګټل بیا 2017 کې ما پاکستان کوچنګ نه زرا دغه شم زما خپل مصروفیات دلته کورته چې ما بیا وادو کو نو زه که کورته زیات دغه شم خو زمونږ سیستم پراپر نه دی یاب کی محبت نه کی کہی کنه چوڑا نه محبت نه کراټی چرته کور کې پکار راځي خالد وای اسی خپل ګو یره تاسو ما تاسو زوړ واده کړه تاسو ته زیات پته2023 پوری مونږ هر نیشنل کې صوبې له ګولډ روړې هر نیشنل گیمز کې مونږ ګولډ روړې الحمدلله تر 2023 پوری مونږ 23 کې مراد ما غوښته بس او مې پر مونږ کوټولې اسه ته کې دا خبره ډېره ضروری ده ګوري زه اکثر وخت د نور گیمز خبره کوم موږ خو مونږ نه یو سلسله دې نه شروع کا دا مطلب دا دی چې دا د خیبر پختونخوا یوازینی چینل دی چې هډ کوارټر په پېښور کې دی او موږ د دې ځای خلک د خیبر پختونخوا نه صرف د خیبر پختونخوا بلکې د پوره پاکستان لوبغاړي په کار دی چې سپورټ شي چې کم دی وکړي واسې عمران بھائی زه دا وایم چې لکه صرف کرکټ خو نه دی په لوبو کې کنه لکه دا نور موږ د سپانسرشپ د نه کېدو خبره کوو نو زه به تاسو نه تاسو کوم خالد صاحب چې لکه چونکې زیاده خبره ده مونږ بار بار په دې باندې فوکس کوو چې دین وړاندې باډي بلډینګ کې هم دا خبره کېده لکه څومره اټریکټیو گیمونه دي که باډي بلډینګ دی که کراټی دی که جوړو ده که دا شانتې نور نو تاسو سپیشل داسې نشي کولی چې اټریکټ کی ځان ته خلک بیا عمران بھائی نم د دې متعلق یو ټیکنیکل تاسو کوم یعنی تاسو که فار ایگزامپل تاسو دا لوبه ډیر زیات وخت اخلي نو چې څنګه هغه د ټیسټ نه ون ډے ته لاړه ون ډے نه ټی ټوینټی ته لاړه ټی ټوینټی نه ټی ټین ته لاړه د خلکو په زړونو کې ځان ته پاره یو جذبې یو سمندرې پکې راژوندې کو نو دا شانتې کراټمن ولې نشي کولی ځکه چې دا خو زما په خیال کرکټ نه زیاته خوندوره لوبه اصل کې سر کراټې دا دی کراټې دومره اوږد گیم هم نه دی زموږ یو فایټ 3 منټې نو بیا حوالې سر پرابلم دا دی چې جو دکتا و بکتا جی نو تاسو ولې دکتا والا ماحول نه راپېد دکتا والا د سی سر شاید پر سپانسر تاسو په کار لکه اوس کې زموږ ایونت ایله فولی ډے کای یو ټی وی یا یو چینل پوره دغه کای هغه تاسو ته زموږ خیال مان زیات پته چې ایبه سمره کاس داغي دا دای کاس پر راځي نه شي افورد کول او موږ نه شو افورد کول او سپانسر موږ اوس یو سټپ هغه سیو زموږ فیډریشن فرست ټایم ای لیگ سٹارټ کو پاکستان کې کراټی لیگ یو ایکسپریمنٹ ټو شو ان شاء الله هغه مزید امپروو کول دا ما لکه مطلب دا دی دا زیات نه زیات ایونټس چې هغه کې دا د پرایوټ سپانسر دي کنه دا راغب کول پکار دي د دې کې تاسو دې سوال جواب دام دے زما طرف نا چې کرکټ چې دی هغه ډیر زار گلیمرایز دی گلیمرایز ٹھیک شو جی کراټی کې به دومره گلیمر خلکو ته نه یا سپانسر ته نه کاری او بغیر د سپانسر دا ډیر مشکل ا دا چې تاسو یو ایونت او غم د یا په صوبې باندې لیول باندې یا پاکستان لیول باندې یو غټ ایونت ګورې جی تاسو به زما سوال بیسیکلی اومدا دی چې دا موږ څنګه گلیمرایز کو دا گلیمرایز به داسې کیږي چې د دې کوریج کیږي باقاعده ٹھیک شو جی کرکټ تک تاسو ګوره اوس موږ ٹی 20 ورلد کپ باندې پورا 21-22 پروگرام کړو جی ٹھیک شو جی کراټی باندې زموږ دا پہلا پروگرام دی جی پکار دته چې دا د آخري نوی جی پکار دادی چې اوس دینه پس خالد چې کم ځی کې پرفارمنس کوي یا مورا چرته پرفارمنس کوي دی چې کم شاګرد دی اگر چرته پرفارمنس کوي مونږ هغه خټ ټیک ټاک هایلایټ کو او نه صرف مشی ٹی وی باندې هایلایټ شي نور چې کم چینل دی پرایویټ چینلز یې هغه باندې هم هایلایټ شي ګورجی چې کم شی ٹی وی باندې بار بار ښکاری کنه هغه ته خلک پام کوي جی دا سپانسر هم جی خلک هم عوام هم هغه ته راغب کیږي اوس کا کرکٹ مونگا 24 گھنٹوں کے 22 گھنٹے کرکٹ لگی دلی جی ٹھیک شو او 2 گھنٹوں کے چرتا ٹول گیمن تے لگ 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 ٹائم ملائی وی گی جی نو خلق بس گوری ڈیفینیٹلی کرکٹ بو گوری بولے جی اگر 22 گھنٹے لگی دلی تے پٹی وی بان ٹھیک شو او کہ کم خبر خالد او کچ ددی دا فائٹ دوما اوگا تم نوی جی دام یو نیگیٹو پوائنٹ ہے زما حساب سے او دام دا ما دا وی پوائنٹ اف ویو سرا ما دا وی ٹھیک شو جی یو سپانسر جی اگر وی یار ز یو ایونٹ سپانسر کوما ساسو دے مطلب
پشاور په لیول باندې یو استاسو دا کراټي چمپینشپ سپانسر کومه راغی ته ټوټل ټایم ملایوي هغه به څومره وي نو دی دورانی او سر یو نه نه دا څه نه کیږي نه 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 ټیکنیکل شی دی دا څه کیږي سر هغه ځای ایکسپلین 3 منټ ما یو فایټ یو فایټ دی هغه چ خپل راوند پلیئر مختلف کیټګریز یو یو کس یو فایټر یا هغه په یو فایټ خو چمپین نه جوړیږي هغه 5 نه 4 فایټس کوي یو یو ایونت کې دینه زیاتم کې دي شي ترمنځ هغه دمه خو چرته ګلیمر نه ختمي نه جی هغه صرف دمنی نه وګد دمنی جی 3 منټ کيو فایټر یا ویټ چینج شي د غار سره چینج شي فل فایټر شي او سر یو خبره زدام 50 پلس دی 50 والو کی بیا غیر م 50 پلس دی 55 وګوري نو دي کی سټیک هولډر سی کم دی کنه تاسو چې کم ز پويګم مطلب دا دی چې ز په دې د تر اوسه پورې چې کم سيزونه زما سمجھ کې رااله پای کې لومبه دا چې تاسو دا وای چې را لکه موږ د سپانسرز نه راځي لکه مطلب دا چې اسه مرات دي ټیک شو چې د هر یو اکټیویټي مسو قواعد وی بیا غي سمرات وی او بیا دغه یو مقصد دي نو تاسو دا وای چې لکه مطلب مقصد خدا دی چې زمونږ خلوب غاړي په دې لوبه کې پیدا شي چې اغي اټریکټ کی نور ځوان نسل وغه دې طرف ته راشي یعنی صرف کرکټ پورې نه خلی او سمرات د دې چې سپانسرشپ راشي پیسې غلوب غاړي وګړي ال به اټریکشن پیدا کیږي نو زما د خبرې مقصد دا دی په مثال په تور مونږ د سپانسرز پکار دي او تاسو دا وای چې د سپانسرز د میډیا په ذریعہ باندې برازي نو ولې حکومت داسې نشي کولی چې دا میډیا چینل په دې طرف باندې مطلب دا چې په دې زور وړي پیمرا موږ سره موجوده ده چې دا دا لوبي چې څنګه کرکټ ته 1500 کیمرې لګېدلي شا شانته کراټمن ته ملګري دا بس یو بدقسمتی ده زموږ چې کې دا بدقسمتی به څنګه خوش قسمت شه کم چې زه یوازې یا مراد دلته یوازې نیو زموږ الحمدلله کراټه خیبر پختونخوا له ډیر پلیران ورکړي زموږ باز محمد دی کاشف دی ابراهیم دی علي دی او دا ټول چې کوم د ما درې سلور یاد کې دا ساوث ایشین چمپین دی او دا ټول دغه دی دا نه چې یا زم یا مور ما یوسیم نه دا نه دا سره پلیئرز موجود دي هر سره روان دغه دی صرف ما شروع کې تاسو چې سیستماتیک شي مونږ ته سپانسر هم راشي سپانسر بل چې سیستم نه دا خو تاسو خوب مطلب مین سټیک هولډر یا د دې بلډینګ بنیاد تاسو نو بیا به تاسو سیستماتیک لکه لګیا زموږ ګوري سر زموږ ډیسټریکټ لیول نه والے تر ډیویژن او بیا نېشنل لیول پر باډی موجود دي مونږ غار سدا کو خو مونږ تاسو څنګه ویل چې مونږ اوس هغه بیسیک لکه مونږ ته انوال گرانډ ملایو کی 4 نه 5 لاکھ جی جی تاسو ما کې څومره ایونت تاسو باندې باوندي سر مونږ به کال کې به مونږ یو میل نېشنل یو فیمیل نېشنل جونیئر نېشنل به مونږ پارټیسپیټ کوو هغه کې او دین علاوه مونږ صوبای چمپینشپ میل فیمیل بم کوو او جونیئر بم کوو دا ما هغه لګي ورجی وړي رډه ما می مطلب دا چې لګو پیسو باندې دوم ډیر کار هر سکیږي نه بیا جی نشي کېدی زه خبره ما ته خیو کس نام دی خالد بھائی چې زمون دی صوبې نه سومره پلیئرز دی تاسو په خیال کې چې هغه انټرنیشنل سطح باندې پاکستان نمائندگی کړي دی مډل یې ټکلې دی یو خطا سوې خال مراد دی تیر علاوه نو محمد دی جی کاشف دی اسماعیل دی علي دی جی شاه فیصل دی چې هغه ریپرزنٹ کړو شاه فیصل هم موږ سره مشته دی او هغه نه دی بالکل صحیح شي دی نه له زموږ نورم پلیران دی چې هغه د عاصم چودھری هغه ریپرزنٹ کړو دغه زبیر علی دی سر د څه نور زموږ بلاډي پلیران دی سر جی دا انټرنیشنل دا انټرنیشنل او مراد به لګدام را توازیه کوي چې اوس کم دا مطلب څنګه چې موږ سره د کرکټ اکیډمي او یا موږ دغه مثال څخه اور کوچ هر سړی پدې باندې بالکل مې شوې ده کنه لکه اوس دا به مې چې اوس موږ نوی نسل ته یا ځوانانو ته د دې لپاره پرفیکټ عمر سره دغه د دې متعلق خبر وشي بل چې سټډیوم کې د سہولتونه موجود دي چې کې ستاسو غونډه لوی خلک هم شته چې غي ورته ټریننګز ورکي نو د دې طریقې کار سره د زیب چې لکتون کې پدې باندې خبر کو څنګه عمران بھائی سر یو خو ایج زمونږ گیم کې ایج لیمټ نشته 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 سمرا اس ان کې نو سمرا انګلیش کې 4 کم 4 5 کال ما شو کاغذ کیریر وړي ما شو ماندی سر موږ راځي د دې لکه کزو هم چې د باز محمد مانوم واغست د ټول ما سره د 15 کال او سلور کال راغله ها زبردست او اوس الحمدلله غي بلوچستان دی دی جوس کوم دا ان کی گلو مطلب سمره ڈیوریشن وی دا دی گیم زمونږ شروع کی چې ماشوم اکیډمی ته کیم سٹیڈیم کې دی ډیر منیمم چارجز خې دومره چارجز نه دی خې نو خپل سټوډنټ لپاره 350 روپے دی عام دغه پر منت او 500 روپے دا عام دغه مطلب ډیر کم فیس دی بلدا چې موږ منیمم خو خبرو کوم میکسیمم سمره ایج کې راتلی چې تاسو چې زه هم کلاس 60 راتلی 60 راتلی خاصت لې 60 ایئرز هم راتلی تاسو نه 60 ایئر نه فلال انتظار کو چې 60 وشي بیا بلار او هغه د پر بیا لوازمات وی
سر دومره سندي زمونږ صرف یو کیټي کراټي کیټي جی جی نه مثال به تو روز زویم چې زه انکی غم نو زب سمره دورانی روزانه په بنیاد باندې لوب کوم او بیا چې کم دی مطلب ما د پاره ما کې سپ پکار دی لکه مونږ دا وایو کنه چې یو خ جرنالیست کې دا د خو بیا نه پکار دی دی کې نور سم نه جی هغه زه اکثر خلکو ته يم چې کم ماشوم کم یوم گیم کې اونې چې پیرنټس مونږ لرا ولی صحیح چې دی به دا ټیک خالد بھائی مطلب دا کراٹے والا خیر پلیئرز او ایج ہر سو خبر ہم کو فیمیل طرف تک مونگا رازو خیبر پختونخوا کے ٹیلنٹ کو ڈیفینیٹلی شتا دے نو سب پلیئرز شدی مونگ دمونگ دا سی چاگی قومی یا انٹرنیشنل مونگ سر دو درے معشومانی جی مخی مونگ سر دا دی دیر کمیو خوز خد الحمدللہ مونگ سر دو درے معشومان فیمیل شتا او یو پلس پوائنٹ مونگ سر اس کا یوں سٹیڈیم کے انداز نے مونگا فیمیل کلاسز ہم سٹارٹ کری فیمیل اغا بیلی میل ابیلی جی او عمران بھائی دا سلسلہ ما تو نا دا کڑے سر کڑے میں لو انشاءاللہ پکڑا ٹو با پروگرام نہ کو باڈی بلڈنگ ہر گیم باندے بکو بہرحال وقت دگا وقت نو وے مطلب یہ ٹک ٹک نے دا کٹ کٹ دے خدمی کی ڈیر زیاد مشکوری استاد سو ڈیر زیاد مہربانی چتا سو پل احمد مراد بم راضی دینے پاس یقینا بالکل دینے پاس مراد سر ہم خبر کو او خالد نور صاحب ڈیر مہربانی وقت را کولو تاسو مون سر موجود دیو دینے پاس چکم دے خالد نور صاحب چکم دے دغی خبر خو مونگا وری دیو مراد صاحب سر دینے پاس خبر کو عمران بھائی استاد سو ڈیر مہربانی او منن چ مونگا سر موجود دی مونگا سلسلہ روان ہے یو دماغ لو اگے نہ پس بیا واپس راز مونگا سر جی جناب دمینا پس یو واری بیا ہر کلی سنگ جتا سو دمینا وڑان دے خب تفصیل سره خبره تری وری دی دا کراٹو دا کوچ خالد نور سی بو یقینن چ پائے کی مونگا د کلی طریقے سره دا ټول سیزونه کور کی چ سنگ یو کوچ په بهتر طریقہ باندې د خپل شاگردانو سره محنت کی او اغل وبغاړي جوړی چا غ بیا نگینی وی په پوره دنیا کې دا خپل ملک نوم روخانه کی او په عالمی کچ باندې د سرو زرو میډل گیټینو یقینن چ دا یو ډیر ښه خبر هم دا او بچ دا مونگا د خپل د پروگرام په ذریعہ باندې را برسیرم اوس په دویمه سلسله کې مونږ سره مراد خان موجود دی کم چې د کراټو لوبغاړم دی شاګردم دی دا غوي نو یې سره به هم تفصیلی خبرې ترې کو عمران بھائی په لومبي سیګمنٹ کې مونږ ډیر خولي او بهترین خبرې اوښوې او یقینا چې پاغي کې ډیر په بهتره طریقه باندې خالد نور صاحب کراټو متعلق خبره مو کا په خیبر پختونخوا کې کم کم اپورچونټیز دی لوبغاړو ته شاګردانو ته وغي څومره محنت کوي لیکن نن چا غټول شي زونه مونږ د خلکو مخه تر بالکل خسترمان لازمی خبره ده او دا ګوره امپورټنت خبره ده چې کم محنت خالد کړي دی اخې چې کم اوس سمرات دی هغه اوس مونږ ته ښکارا کوي مطلب هغه پخپل یو پخپل باندې دومره خ د کراټې پلیئر پاتې شوی دی هغه چې تاسو کو تاسو هیستوري مونږ تاسو وي کم کم میډل سمره میډل هغه خپل په گیم کې هغه سړي بیا هغه کوچینګ کې سمره گیم میډل سړي په کې پی تر هغه لیدي او پاکستان تر هغه لیدي دا لازمی خبره ده ډېر امپورټنت ایونت هم دی گیم هم دی او کراټه زما دا خیال دی چې اوس مراد سره خبرې کوو چې مراد به مونږ ته وایي دی نېشنل چمپیون هم دی کرنٹ دې ټایم کې نو مراد انٹرنیشنل کم کم ایونٹ سی دی تا اگی کی پارٹیسپیشن کرے دے اور میڈل دے کم کم کیا غصے دے السلام علیکم وعلیکم السلام دیر مہربانی ما سیف گیمز فرسٹ ٹائم مولو بولو نیپال کی پائے کہ ما گولڈ میڈل او برونز میڈل 2020 کیو 2020 کیو ماشاءاللہ دیم اور پسی ورلڈ چیمپئن شپ دبئی کیو لو بولو زبردست اپ 2021 کیو جی بیم اور پسی او اسلامک گیمز اولو بولو ترکی ترکی کے ہاں اغا اسلام گیمز آئی کے پارٹیسپیشن کرو ماشاءاللہ صحیح نو مراد دا پارٹیسپیشن ہم ڈیر مطلب یہ امپورٹنٹ شے دے یو کو دا سی وی چتا چرتا خاص رمان ایونٹ کے پارٹیسپیٹ کیو میڈل گٹے دا کوئی ڈیفینیٹلی یو امپورٹنٹ اچیومنٹ ہے صرف پارٹیسپیشن چھے دے گورے جی دا پی خبر یو معشوم او دنیا کے مختلف ملکوں نے دزی دے کے ہم نہ خالد ایفرٹس دی او بیا چے حکومت حکومت طرف نہ سو ایفرٹس تاثر شوی دی مراد مطلب سب سدا سے تاثر اگی مرستا کڑی وی یا چرتا سب سپانسرشپ ملاوی گی سر حکومت دے طرف نہ مات ورلڈ چیمپئن شپ تے چیز تلما دبئی تا آئی کے ما سر حکومت دے طرف مرستا شے ہوا جی کې 130 کنټریز راغلی نو آی کې میډل استل ډیر زیات ډیر غټه خبره ده نو کنټریز ډیر او بیا زمونږ ټریننګ هم الحمدلله سر خالد نور سر ما سره ډیر محنت کړي نو په هغه په محنت
په دغه باندې ز ورلد چمپینشپ ته لاړم نو پارټیسپیشن پکې وکړو. حکومت د طرفه ما سردا دغه چې ما ته هغه سپانسر راکو صحیح سپورټس ډایریکټریټ صحیح او بس دغه بالکل صحیح دی. مطلب دا چې سپورټ ول ورکړي دي مراد بلدار ته چې عمومي تور باندې تاسو مطلب کراټی کوي نو یقینا چې دغه ډیر زیات ازمیختونه مې لکه د کوچ مهنت او دغه چیزونه خو تاسو ظاهر خبره ایکسپټ کوي خو لکه په خپل ځان باندې هم لکه خوراک عمران بھائی شان دي نور دا خو هم ډیره غټه خواري وي چې لور لوبغاړي مې لګو ګوري سر خواري ډیره ده خو دا دی چې س مالی حالات د انسان دغه صحیح د هغه مطابق سره لکه مونږ چې کم ٹریننگ دی مونږ باندې کوچ کم ٹریننگ کوي نو هغه ٹریننگ په دغه باندې لکه مونږ ډېر مشکل وي نه نو خوراک سره ګران خوراک کوي کنه مطلب نه دا اصل کې سپورټ بلډینګ په شان ته مطلب سره ایکسترا اورډینری دی کې سره خوراک نه دا خود دې مطلب خپل فزي خیال ساتل او اسپیشلی خپل ویټ خیال ساتل دا ډېر امپورټنت ول دي چې کم گیم نه کراټی دی چې کم ویټ کیټګری سي نو دا چې خپل ویټ کیټګری نمبر شي نو بیا دې ته لک مشکلات شي او بل دا چې تاسو به حیران یې زمون کتون کې چې دی اغي تبم پته نه مراد کار څه کوي دا به مراد نه اورو مراد خپل د کار روزګار د حوالے سره ملک مونږ کوه سر دا سکار کې او موبایل ریپیرینګ کار کوم ماشاالله اوس تقریبا شپږو میشتو شو زمو مارکیټ سوځیدل یو یونایټیډ سنټر یس یو ټایم سنټر یونایټیډ نو هغه نه پس دا اوس پوری فلل بس خپل گیم ته میغه ټیم ورکړی دي کم چې زما د کار ټیم دی نو هغه ټیم خپل گیم ته ورکړی ګوره خستر مان جب دا سومره امپورټنت خبره دا چې یو کس دی هغه خپل مطلب کور دی مطلب دا یې پالن هم کوي هغه د پاره څومره مطلب محنت کوي او بیا ټول نه امپورټنت خبره دا ده چې هغه سره یو د گیم شو کم شته دی ٹھیک شو دا څه شونو کې بیا به د کوچز او د چې کوم د دې استادان دي هغه افورتس هغه محنت او هغه محبت چې دی گیم سره هغه به منه چې مطلب اغا دا خیال هم کوي چې یار د دې کار روزګار هم متاثر نه شي او د دې دا خیال هم کوي چې د دې ریګولر شي کم کوچینګ کیږي یا ټریننګ کیږي اغي کې هم فرق ناراضي نو مراد ټایمینګ سکیجول ستا سره مطلب ته دکان ته کله زی خپل کار مطلب کم ټایم چې دا اور نو لګیدل اغا ټایم کې او اغي نه علاوه نه کوچینګ او ټریننګ ته سمره ټایم ورکړي اغه ټایم کې سر زب فرست ټایم تقریبا 9:30 بجې خپل فټنس ته لاړم نو بیا به زه 11 بجې خپل شاپ ته لاړم نو آینه پس بیا سیکنډ ټایم ماته چې کم خپل لکه فټنس سار ټایم کې خالد نور سر خودل او ما کول سیکنډ ټایم بیا چې اکیډمي ته لاړم شپږ بجې نو آینه پس بیا 8 پورما سر خالد نور سر سره ټریننګ کولو ماشاءالله لکه عمران بھائی دومره ټف شیډول کې دومره زیات مهنت کوله لکه بالکل او بیا سیف گیم غونته غټ په ایونت باندې ګولډ ګتل زبردست دا مطلب دا ګوره جی دا اوس دا زماده خیال چې دی ګولډ باندې حکومت ته پکارو چې دې سره دا سه یو مطلب یو پیکیج دی لپاره اناونس کړی ما به 13 ورځې مونږ ډیره خسته خبره کړو تاسو بالکل تجویز هم ور کړو پکار کم سے کم کم پلیئرز میډل راوړي جی په صوبې سطح باندې نه په نېشنل سطح باندې کې انټرنېشنل سطح باندې کم سے کم اغیلا کولې شي یو ټایم مونږه دې باندې دنه مخکیم دا خبره کړې وا غا باډي بلډینګ والا پروگرام کې چې یو وخت و چې پاکستان کې چې کم پهلوانی کیږي کېدا اغي کې چې کم پهلوانانو اغي تب باقاعده وظیفه به ملاوي دا حکومت طرف نه نو پکار نه دي چې کم پلیئرز دا مراد اونته یا نور دا سیزن مونږ پلیئرز دې اغي کم سے کم انټرنېشنل پر لیول باندې یو میډل راوړي پکار نه دی چې هغه ته یو داسې یو وظیفه مقرره شي چې مطلب ترګه بل خبره کوم تیر ورسته سو ډیر خطه جوز ورکړو مستاسو خبره ریپیټ کوم مطلب دا دی چې دلته کې وظیفه دې ځان سره سنبال کی دي دومره ډیر ډپارټمنټس په خیبر پښتونخوا کې موجود دي دومره په سفارشونو باندې بدونوانه سره مطلب غټ مونږ ګورو چې پکې کرپشن هم کیږي بدونوانیم کیږي خلک بردی کیږي پکار دا دی چې زما یو لوبغاړی چې هغه فخر پښتونخوا فخر پاکستان د پوره دنیا کې هغه د سرو زرو میډل روړي نو داغه دا حق جوړیږي او بل بیا دا چې دا خو یو سکل ورکر دی دلته کې مونږ سره ټیکنیکل بورډ دی ټیکنیکل کالجونه دی مونږ سره پای کې یو داسې ډیپلوما معرفي کا داغه مشر کا بالکل مطلب دا دی چې هغه د موبایل دومره ورکر دی ریپیر کولی شي جوړول شي پکار دا چې هغه ته یو جاب ملو شي وظیفه دي ځان سره سنبال کی دي پکار دا چې د لوبغاړو ته نه صرف د میاشتې تنخواه ملاويږي بلکې دوی ته باقاعده پنشن هم مقرر شي چې دومره لوی پیمانه باندې د سرو زرو میډل ګټي او بیا د کوچز فولي فیسیلیټیټ شي دا پکار دي یو کوچز هم پکار دي او کوچز نه علاوه چې کم دا پلیئرز دي د دې حواله سره زما دا خیال چې دا
ستا خبر بالکل صحیح ده زید سره اتفاق کوم چې کم سے کم او سرکاری نو کوم دوه ګران کار نه ده خسرمان مونږ دام نه وایو چې تاسو په یو یو پلیئر دی هغه په صوبایي گیم باندې میډل ګټلی دی هغه له سور کې نېشنل پرې دی صوبایي پرې دی نېشنل پرې دی انټرنیشنل حکم سے کم کنسیډر کې یو کس دی خپل محنت کوي خپل کار روزګار هم کوي هغه کې هم ټیم وباسي او بیا خپل گیم هم کوي خپل کوچ سره محنت هم کوي هغه نه پس یو ایونت دی جنڈا غیر لاس کی دچائی دا پورا دا پاکستان نہیں جی جی ایک شو اگر چھ کم کلر ا چھوڑے دے دا پاکستان دے کنا دا سی دا او چھ کم ٹائم کے دے پوڈیم کی ادری گی او فرسٹ پوزیشن ما نے ادری گی او صاحب دا ڈیر گھٹا خبر دا بالکل دا عام او دا ہر سوگ نہ شکولے ٹھیک شو کدا زما پلیئر دا سی کی نو کم سے کم تا سو دا گرے چھ پورا دنیا کے اگر اس ایک سیف گیمز کے سمر ملک نہ براغلی 2020 کی چھ نیپال کے شو دا تکمن سرت سات ملک ڈپارٹمنٹس ڈیڑھ دی کم سے کم یو ڈپارٹمنٹ کے یو سرکاری نوکری دا سے پلیئر دا او دا باواد مونگا بار بار بہو چھتا بلکل بلکل خیستر من دا والی چھ دا مونگ ماننے ہم یو آغا جوڑی گی فرض جوڑی گی چھ کم سے کم آغا شان آغا پلیئر چھ کم صوبے دا پارا یا صوبے نم روخانا کئی دا ملک نم روخانا کئی نو پکار دا دے چھ مونگا غی دا پارا آواز اچت کو او لازمی خبر دا دا پکار دے او اس تو گورا چھ مطلب دے اخپل کارم کئی او فیلال کارم ہو ختم شوے دے ال تکی اور لگے دے نو فیلال سے کار روزگار نشتا دے مراد فی الحال سر هغه ټیم ما خپل گیم ته ورکړی زم چې خپل زما گیم کې څه کمی را نشي خان استاد فیملی کې نور تا نه لوم څوک دا شوق لري یا دې سیټ تر هغه ده کنه ته یوازې سر زما فیملی کې زما کا شرور دی هغه کرکټ کوي کرکټ کوي خان او چې اکیډمی کې دا دی جان برادرز اکیډمی دا آی کی کرکټ کوي بولر دی نو فی الحال د سې دغه نشته فی الحال بس شانتی دے زمانگا اوکے او فادر صاحب والد صاحب سے کہیں زمان والد صاحب زچے نیپال نے سنگر آلے مگا وفات چھو اللہ پاک دہی درجات بولن کوئی گی نا چی دا دیر اخ کلی خبر دی کئی چی مطلب دا چی اگر وقت ورکو ما خو بل طرف تا اگر چلنجز خو زائر خبر دا چی ہر سڑی خود اخ پور خبر دا سی پڑا گنی شو کلی فکار دا دے چی اس لکا دی حوالی سر آچے کلی دا سی قسم لہ خبر مخی ترازی دو یو پلیر دا اڑا خسنگا عمران بھائی تاسو ہوئے چی اگر پروینشل و نیشنل لیول اگر سے سپکا خبر نا دا ہم دیر خبر مقام دے خو پا انٹرنیشنل لیول مانے دا پاکستان بیرغو چطول جنڈا ہسکول او بیا دا اگر لوگارو دا پارا دا حکومت دا طرف نا دا سے کس ممرستا نکی دل چاہی تا مستقل یو سسٹینیبل طریقے سے رائی تا معاملت اکڑیشی نو یکنن چھے دا دیر زیاد ضروری دے عمران بھائی یکنن چھے پدے حوالہ باندے پاید چھے ٹول سٹیک ہولڈرز گیم نو لیشو ہی سر خبر ہموشی او بالکل پکار دے دی کہ زمونگ انشاءاللہ ارادم دے او فخر جہاں سے مونگ سرا یو کمیٹمنٹ ہم کڑے دے اگی لگ مصروفیات ہو اگی مونگ سرا کمیٹمنٹ کڑے ہو چھے زبر آزم ہو انشاءاللہ نو اگی چھے پروگرام ترازین ہو خامخا مونگ با اگی سرا دا خبر ہم کہو گورے جی یو ڈپارٹمنٹ دے یو پلیئر دے یو کوچ ډیر زیات محنت کی دو کال درې کال سلور کال هغه باندې محنت کی هغه نه خوب زبردست پلیئر جوړي او میډل وینر پلیئر هغه نه جوړي ٹھیک شو او یو ڈپارٹمنٹ راشی هغه وی چې یار بس دا پلیئر دې زما شي زما ڈپارٹمنٹ ته دراشی جاب ورته ملو شي ٹھیک شو نو دا کم سے کم هغه ڈپارٹمنٹ کی یو جاب دے ٹھیک شو جی او چې حکومت کومه خبرو کنه حکومت سره خټیک ټاک ڈپارٹمنٹس دی بے شمار جابونه دی نوکریانی دی یو نیم چرته نوکری او دا ادم یو امپورټنٹ خبره ده خسته رحمان چې دا سه کسان مراد پشانته سزرګونو کې نه دی جی زما په خیال کې سیکڑاو کې نه دی جی دا به درجنو کی بھائی بالکل زما په خیال دا سه ولی چې کوم پاکستان دا کی به خبره کو په خبر خبره کو او د خیبر پختونخوا کې تاسو چې کوم 30-35 یا 40 ایسوسییشن دی اگی کی ٹول دا سی نا دی چاہی انٹرنیشنل میڈل روڑی بھی دا جوڑو دے کراٹے دے باڈی بیلڈنگ دے دما پا خیال تیکوانڈو کے مونگ سر دی بیڈمنٹن کی دی دا در سو کم گی مونگ دی چاہی کے دا پلیئرز مونگ سرست دی اشتا دی چاہی میڈل روڑی دی نا سی کنا بلکل سر نو پکار دا دے چھ دے کے خبر ہوشی او حکومت دے کے کم سے کم پخپلہ سو چکی مونگ ما مورتا وائیو مونگ مانگ اقپل تجویز والا ورکو خو پکار دا چھے حکومت اقپل ہم سو چوکی چھے دا پلیئر زمونگ اساسا دا گورا چھے اس دا اس اولمپکس بل سبا نے بشروع کی گئی ٹھیک شو 32 گیمز دی اور 329 ایونٹس دی ٹھیک شو آگے کے 10,500 پلیئرز پورے دنیا نے شرکت کی زمونگ پورے دے پاکستان نا اتلس رکنی ڈیلیگیشن تلے دے مونگ پرونم پا دے خبر کڑی وا چھے پلیئرز کم ہوں وہ چھے دے پلیئرز دی
او لیمن چې دی افیشلز نو لازمی خبره دا د سنجیدګی علامت دی د گیمز حواله سره د حکومت یقینا عمران بھائی بہر المنخ خبروں کا مراد پر بحاف باندھے ہوں او یقینا چمنگا پر تفصیل سے پتہ خبر موقع خود تاسو نہ بوم مور دل غواڑو پجڑا باندھم سار مان دے او سب پیغام پر شکل کی مونگا سرا او زمونگا یوت سرا شریک ہوئی چدا ٹول چیلنج تاسو مخ تشتا یقینا چدا خبر بیا هم نستاینه ورده چې لک ډیر تاسو د سپانسرشپ چې کم ملاو شوی د حکومت د طرف نه امخه خبره ده خو څه د ارمان دی او څه د پیغام دی سر زما دا دغه دی زم چې مونږ سره حکومت چې څومره زمونږ انټرنیشنل ایونت راځي مونږ سره مرسته کوي مونږ سره د سپانسرشپ په باره کې هیلپ کوي چې مونږ هغه ایونت کې مطلب پارټیسپیشن کوو تاکہ مونږ خپل ملک خپل خیبر پختونخوا د پر خپل پاکستان د پر میډل وګټو زبردست زبردست چې زمونږ چې دا کم گیم غواړو چې مونږ زده کړی چې دا مونږ ضایع لاړ نشي ډیر باقی ډیپارټمنټ او دا بس وخت سره سره اپ اینڈ ڈاؤنز راځي او تاسو حوصله مضبوطی دا غټه خبره ده مراد خان تاسو د کراټو لوبغاړی می او شاګردیم کوي د خالد نور صاحب ډیره مهرباني مشرق ټی وی ته د وخت ورکولو عمران بھائی تاسو هم ډیره مهرباني او هم دې سره د پروګرام وخت سره ترسي تل خا د بادو بریلی سي او د نورو داسې قسم له پروګرامونو د پاره مشرق ټی وی سره سي په مخامخه